محمد النبي الأمي أما بعد دې ټول سبق خلاصه او نچونو او دارنګي سیب علیه رحمت په دې کې دا کوم مذهبونه تقدیر والا په مسله کې دا دې ټول واورېدل او بیا دې په دې باندې پوښي چې افعال د دې بندګانو دا څه حکم لري دا سړي نو دا افعال د بندګانو لپاره شته ځینې خلک دا افعال د بندګانو نه منکر دي او ځینې وایي چې دا انسان خالق د دې فعل دی دغم خطا او چې څوک د فعل نه منکر دی کسب نه مني هم خطا انسان کاسب بندئی کاسب الله پاکي خالق د فعل دی فإن قيل كتويل شي في اعتراض کې چې فيكون فعله الاختياري به حقيقي فعل د شي کوم اختیاري دی واجبا او ممتنعا یا واجب او یا ممتنع ولی الکا زکا وای چې دا کم کار دا انسان کوي نو الله پاک جل جلاله با یاد دې د پاره خلق کوي یا به نه کوي به واجب شو نه کوي نه به ممتنع شو او د وجوب سره اختیار نه یو د امتناع سره اختیار نه اختیار خو صرف د امکان سره او دا خو یا وجوب دی یا امتناع ده وهذا ينافي الاختيار هذا منافي دي اختیار سره قلنا من غو انه ممنوع دا خبره چې دا تا کوم دا ممنوع ده فإن الوجوب بالاختيار محقق للاختيار الکه یو شی کې به وجوب یو بیا به هم پکې اختیار وي دا وجوب د اختیار سره منافات نه لري او که څوک وایي چې دا وجوب د اختیار سره منافات لري نو فعليه بالبيان تا چې سار جمع کوله دا مونږ باندې فرض کو واجب او نو تا په اختیار کو به اختیار دی ها لا منافي دا وجوب بالاختیار دا محقق دی نه پاره دی اختیار لا منافل له منافل او دارنګ دا منقوذ په افعال د باری تعالی باندې د الله په خپل کارونه چې کوم کوي د الله په علم کې دا واجب وي د الله په علم کې یو کار وي دا غي کول نه کول وي ممتنع ولې افعال د باری تعالی به اختیار حالان کې دا خو دیو تم دا خبره مسلمه ده چې افعال د باری تعالی بالاختیار یو دا وجوب او امتناع په دې کې نم راغلی دا کم دې چې هغه د اختیار سره منافات لرلې ده فإن قيل كتويل شي دا خبره چې لا معنی لكون العبد فاعلا بالاختيار الا كونه موجودا لافعال بالقصد والاراده وقد سبق الکا تاسو یې چې دا بندا فعل دم کړی دی کسب او الله پاک ورلره خالق کړی دی او دې بنده ته تاسو فاعل بالاضطرار وای ک فاعل بالاختیار ورته وای لګي خبره خو غوي کنه اجوړ مولا وایا تاسو دې بنده ته فاعل بالاختیار وای ک بالاضطرار بالاختیار بلا اختیار بالقصد والاراده قسم دې بنده کړي اراده دې بنده کړي دا ته وکړه او مخکې بل ورځ وی تیر شو چې الله پاک هم مستقل دی په پیدا کول د افعال او ایجاد د دې فعل باندې نو دا خو مولي شبي یو فعل دی او د دوه قدرت دغه نه لاله زه تعالی دوه چا بین ډبل در کوم ته په جلنده کولا وې یا ز تعالی دو شکلی در کوم ته پیری چا سدی تکلیش ها نشي تشوله منافقه دغه تشوله دغه شوله د قصه شوله یا ز تعالی دو کټونه ساده و مانو په دوانه کې په یو آن کې سملاستش دا خو یو پیل دی ګوره ما دې لا څګوره حرکت یو نه ګوري څوک نه وی کوي نه کوي نو دا زما فعل دی کتب ما او کوته چې دا تل د الله دی خلق الله پاک نو دا خدا یو کار چې حرکت ته د دوه قدرتونو د لاندې را لنه دا خو ناروا شو الک یو وجه الکیلا جلکی سوري یو دا او خواندانی سوري
دوا نو دوا خاوندان دی وی جنې د پاره راځي دو جنې باندې دی د دو سړو ملک رااله په وی جنې د دو سړو ملک راځي ها یو جنې د دو منکو هوا کې شي حالک آغا جنئی دین لغالا چی دی بوخا کی ناس دلالا دا ملا پالک او دا ملا شرشم پا شریک باندی بی بی دا ندانشی کی بیتا سمیوتا چی دا پیل دا بندن لیتا جواب دا دے دے دوے میں خبری سبا دی دارنگی خبر ختم شی دغا جی نئی چی دی بل وٹ تناس چی دا چوک دا دیبانی دا مولا پالک او دا مولا شرشم ملک دے دا دوانو ملک پر آگلے دے پا یو خضر باندے دو ملک را تیش جواب ورکاوا کن اتلیشی جهتی بدل دی واہ دا دا ملا پالک وین دا خدمتنا ملا پالک لکی او دا ملا شرشم منکو دا دا پی ملکی بزعی دی دا پی کم یو ملک شو رقبی دا ملا پالک او دا ملا شرشم پی ملکی بزعی شو دارا توایا جی صاحبا پی ملکی رقبی تتویو ملکی بزعی خان نالا بے مل کے رقبی دے تو بلکہ نہیں پھر کیا کر بے مل کے رقبی یو شست په پیسو والی ندیبا نستا کم یو مل کرا لے رقبی را لے او جی نکاح یو سر روشی ند پہ مل کے رقبی نستا خورا آزاد دا ند پہ کم یو مل کرا لے ٹھیکا دے را لے لکه دی قبایلو کې به خلکو دا لوریانې خرڅولي هلکه فلان کېږي کې مې وی وکړله په څو په 1.5 لاک باندې اوهو ډېره ګران او که نو ډېر خطلی دا نه و چې مهر خطلی دی وایي ډېر خطلی دی مخکې به خلکو خرڅولي دغه ورته تقریرونه مخلونه ورته چالان کې کار برابر هغه کوم مولي صاحب چې به بل خپل لور په نکاح باندې ورکړل هغه په مہر کې خو دې دومره به مہر یې غفلان کې مولي صاحب چې خرڅ کړي هغه خرڅ نه دی هغه بیل شی دی دا بیل دی مہر بیل شی دی داغه بیل شي کله راځي یو ملک رقبی دی او بل ملک بوزعی دی کینا نو د دې مولا پالک په ملک رقبی دی دا د وین دا او د دې مولا شرشم په ملک بوزعی دی دته پنیکا کړي دا نو دا یو ملک په یو دغه باندې دلته نشورات دی ذکر دم په ملک بوزعی دغه خدا باندې دم باندې دلم نکاح تړلې وا موسی مولوی صاحب او دا بل چې د صاحب علیه رحمته د دې مولا فارق خدا چې مولا شرشم د دم په نکاح کې دغه شی ودا راغلی وا په نکاح کې څه ودا دا راغلی وا الکه تاسو هم دی غوړ وایا سوچ زما کوا اسرار ولې نکاح تړل څنګه خبر چې دې باندې مخکې نکاح تړل شوی دی ما څه پتا ما ته څوک دې پیژاندل نکاح به ولنه تړي چې پیژنیاله به نکاح دا انجبانه وانه نو دقه ملکی دغه صحیح نه دي ځکه چې د دوانو یو جهات ملک دی د یو په ملکی بوده دی او د بل په ملک او دا صحیح دی ځکه د دوانو په ملک دی خو جهاد بدل دی یو کم یو ملک دی رقبی دی بل کم یو ملک دی بوزعی پروانه کې دغه ټیک دی مولی سیبو دا د بنده په خپل اختیار او په قدرت باندې دا پیل وکړو او الله پاک په کوم خپل فعل په خپل اختیار باندې دا فعل پیدا کړ د دوانو جهاد بدل دی مانم چې دا تحت القدرتین دی یو قدرت د خلق دی او بل قدرت د چا دی
د کسب دی د الله پاک د کوم قدرت د لاندې ده د خالق او د بنده د کوم قدرت د لاندې ده دا ټول قسم چې تاسو ته د واده کوله دا مې ته په دې پورې کوله دغه تاسو غوښال چې واده را لګي نه دې را د پکې نشته دی پاکم د خیر سره د خبرې وړاندې کړي دي ټیم په درته څه کوو علم چې واته یو کال به تخصص بیا کوي په حدیث یو کال به تخصص کوي په تفسیر هله به دې دا خبره مونږه ستاسو ټول نه نوټ کړي د دور حدیث زار دي طالبان نه نوټ کوو زمونږ طالبان ته ځان پته نه دي چې دا آیات مشکل القرآن یو دانه دې قصو په تارو باندې چوپیږي قرآن نه مکمل لا خبرې د بیا بس دینه بعد تاسو شاګردان راځي دې قسم چې تبو کوي او بیا بس تاسو د شاګردان راځي چې په دې خبر شه چې ریب ته بڑانګي وي چې تبو ته وي اورره اهم خبر کړي نه لسی او چې تاسو په دې وخت کې کړي چې واش مخان بالو زردانه فعلا شین بیا د دونه کړي تاسو په کې بیا بل واده په تمکیږي واده په تمکیږي او پاتې شو دوان موږ مفتکل دي دوانه کوم څوم تکل دي فرمایا پاین قیلا کچتویل شی شلا معنا نشتر معنا لکون العبد دبارد کی دود دی بندا چدا فائل بالاختیار دی الا مگر دا معنی دا چدا بندا کون دی بندا موجدن لپاری دا موجد دی دخل افعال دپار بالقصد والاراده نیو طرف ته خدای موجد شو وقت سبقو ابو ولورز دا خبر وړاندې تیر شوی دا ان الله تبارک وتعالى مستقل دا مستقل په خلق د افعال باندې او په ایجاد دی باندې و معلوم نو دا خبره معلومه ده چې مقدور واحد دا تین مقدور دی دا بنده د قدرت او د الله پاک د مقدور شو مقدور واحد نه داخلي تحت قدرتين مستقلتين چې دوه قدرتونه مستقل راشد شي نشي نو مون کو تاول سیب علیه رحمت ارکلی وایو نو تاول څه ارکلی وای چې زبردست سوال دی او کستاد دی سوال من احترام کوي یعنی دا خبره دی علمی میدان والا خبره ده بی ځای اعتراض نه دی کړي باید چې په دې کې ته شکی پاتې شوی وي او دې کې دا نورم شکی نه خو چپ دی چپ باندې سکے میدان باشد کې چپ نشول او دې کې به د شي طالبان می چې هغه په دې سوال نه پیری چې دا پینې پیدل نو خو پیسې نه پی هغه لپاره لازم څو عليه بالغنم ذکر دې مکه به دې مولیان طالبان ته په خاص ول ګډي په ځیوم چې تاسو ول طالبان بڑا مات دې سوي له ارچا د علم ورته په فوري وته قلنا منغو تو چې لا کلام هیڅ کلام نشته د په قوت د کلام کې و متانته او په متین والی د کلام کې دا کلام متین دی متین پیژنه متین مضبوط توای متین مضبوط اصل کې متن ګولا پس وکي اول متن دی به شخص ادا بیا پتا ودا او څلور متون چې دا وروره د احناف مشهور متون دي مؤمن لیشي متون دي یو مختصر الفتوح یو کانز الدقائق كان دي اوله وقت دوانه وشو یو نقایا مولا دی قاری په خسته شرح کړی د شرح النقایا دون بنزل سما صلاح شرح او بل چې د سیب علیه رحمت هدایت المقتدی چې دا هدایت چا شرح ده الهدایات فی شرح البدایه طالبان د قدری شرح ده قدری شرح ده کله د بدایت المقتدی شرح ده دا سلور متونا د احناف د مندیشی متون او کانت خو چې د سم ویلي په اصلي معنا شو بس د فقه زبردست تحقیق شو زبردست را په خوانو سم ویلي که موږ نه وګی ته به سپینګیره راتلغه به د مفتي صاحب رحمت الله علیه نه ویلي سم داسې دوام ویلي چې مقامات نه
پورا خبرې دی پورا بحث مباحثه به پکې شوړل خبرې به واړولې پکې راوړل ډېر زبردست چې دغه فیصدي انداز کېږي نو بیا کار برابر شي پیش انکه ټول دریاب پچا کې را بندي ملا کې este کتاب دې کان پس خوا طالبانو وکن باره کې څه ویلي تی وایا څنګه ما زوران پیدل په پینه ذکر زوران دا به چې کوم ملا په چې ودی ګناه بل ځای ګناه وایي دې به غاړه نه کوي ذکر لاله په دې کې طالبان بدل سنویم د فقې منویم په ټکی نه پوهېږم د سین غوندې بهېږم نو متین مضبوط ته ویلی کېږي متن ملا ته هم ویلی کېږي په بدن کې ملا سره ملا غایبه مضبوطه ده که خپه دې نه وه بیا هم ګزاره کړو چې ملا دې نه وه نو بیا ګرځېدل مرځېدل نقصې ته خپه دې نه وه ناسته خو به کوی شي که نه ننګولو به ګرځې خو به کېنه کېږي چې ملا ماته خدای مته نو بیا هېڅ نه کېږي نشي کولی هېڅ هر څه خاطر نو قلنا مونږ وایلا کلام نشته دی هېڅ کلام فی قوت هذا الکلام په قوي والي د دې کلام کې او دارنګې په متین والي د دې کلام کې الا مگر دونه خبره ده چې انه لما ثبت هر کله چې ثابت شو بالبرهان په دلیل سره چې ان الخالق هو الله تعالی خالق الله تعالی دی وبالضرورت خامخا ان لقدرت العبد قدرت د عبد د پاره او د ارادي د عبد د پاره مدخل شته په بعضو افعال کې بعضو کې هنشته کې ارتعاش یا فلا رواني کش کیوں کہ یا غزه تراش دخل او دا کې دا کې خو اختیار دا کې خو څه دغه نشته او د دې بعضي افعال کې د بنده قدرت لهم پکې او د بنده ارادي لم پکې مدخل شته لکه حرکت د بطش دون الباس په بعض کې د بنده قوت لرا او د بنده ارادي لرا اعتبار او مدخل نشته لکه حرکت د ارتعاش دړچ والا ته خو پته ولګي چې هر یو فعل د الله د قدرت د لاندې دی خو بعضې فعلونو کې څه ناڅه مدخل د دې بنده شته لکه یو خوب چې ته وایې چې خو دویم هم چې ته ولې نشي اوس د بنده د قدرت د لاندې هم دا شیز رالی او د الله پاک هم نو موږ به اوس ځان خلاصو نو د ځان د خلاصي دپاره لارې ته ګوره احتجنا نو موږ محتاج شو فی التفسي په ځان خلاصولو کې عن هذا المزيق د دې تنګوالي نه الی القول قول کولو ته چې بأن الله تعالی بشک الله تعالی خالق دی د ده د فعل سره نسبت د خلق دی او عبد کاسب دی د بنده چې دی د دې فعل سره تعلق د کسب دی خالق د فعل الله کاسب د فعل عبد الله مزدا چې خالق د فعل الله کاتب د فعل عبد الله وتحقیق تحقیق د دې دا چې دا سر د دې عبدم ګرځول د دې بنده قدرت او خپل قدرت لري دا خپل قدرت د خدای ورکړی دا وګرځي تاسو اړول دی واړی او اراده د فعل ته کسب او ایجاد الله تعالی د فعل لره روسته د دقیقه کې دی بنده اراده د کسب وکړه خلق دق خالق دی نګوره اول د دې بنده اراده د کسب راشي بیا ولا الله پاک څه وکړي خلق وکړي د دې مثال چې دی اجي صاحبه د ځمکې او د اسمانو دی د دې مثال چا دی څنګه ثم استوى الى السماء بی اراده وکړه د اسمان ته بخاري کې شپږ مشکلات په یو ځای کې راوړي او دا یا پاس نه پکې پوه شوی چې دا مشکل دی ممکن وي ثم استوى الى السماء والخدای پاک د ځمکه پیدا کړې ثم استوى الى السماء بی استوا وکړه اسمان ته دا استوا دا د متشابهات نه ده ثم استوى على العرش د متشابهات نه په دې خو کېږي دا استوا د متشابهات نه ده د مثال ځان پر راکړي فلما بلغ شده واستوى اتينا حکم من دغه استوا کوم دی دا د لغن دی چې تعریف چې کوم دی چې استوا ټکی راځي دا د متشابهات نه دی معنا نشته ذالک په
لکه کومه استوا دا استوا له هر شي چې راغلي دا استوا د متشابهات نه دی د موسی علیه السلام په باره کې چې واستوى راځي دا د متشابهات نه دی نو په خبره باندې پوه شو د مولا صاحب د دې نه دا معلومه شو چې اول یې څه پیدا کړی او بیا یې څه پیدا کړي اسمان او سورۃ طلاق کې غالبا راغلي کوم نه کې راغلي کې سورۃ نازغات نه کې راغلي دلته سوی والارض بعد ذلك دحاها دا کې دا لار کې راغلی دې کې متقسم کړو یادېږي چې سمڅې مې تکړه لري سمې تکړه تاسو نه یې سمې تکړه او زمیدار ورته سمې دې ته نه وکړي دیو ته څنګه نه تا ته یاد ده چې شوملو کې زمیدار څه چل کړو هو کنه شنو چې دې شومله کما راوړو نه افغان ته دونه پکاو دام څه نن ویل مقتضى الحال دا دی نن مقتضى الحال دا چې زمیدار ما مال اغلې دي تاسو ورته ډېر شومله راوړې زمیداران خو شوملې ټاکوان دي نو نه چې زمیدار موږ مېلمه راغلې دي نو کله تا کما راوړې دا خو نن د نو کله زیاته پکاو موسی مونږ چې وی چې زمیدار درن خپلې ونه ودا ما منطق کړه وې شو دا بچي چې تا دا وځي بالکل ټیک چې کېناست بس ډوډۍ دال کول ډوډۍ وکړو خپل آداب باندې شوملې خپل دم دغه بوای شوملې نه وګورو دا اول مساویر والشمس وضحاها شوملې وسکله بابا وای القمر اذا تلاها دمنا والنهار اذا جلاها دم مشکله والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها زمیدار نمبر زمیدار تی ویلی دم درزی وای اسکو کنه درزی نو کاسبل تورا خواکوا زمیدار درزی دا وایا زمیدار ویلی ویل سمسی می تکلری کاسمی پسر یو ساعتی ټوله تکړه ساموري سیوی چې منطق زما دي دا خلکو منطق دي دا خلکو حق چلو کوي دا سم سیوی دي طالبان خلک کنه چې کالجین مارجن سم د خپل راځو چې هسپتال یا کوم ځای انګلیش نه درته یو څه وایا چې شیخ ولې درته ګډ وړي وایا بس څه وایا او ډاډه وایا بس وایي دا غټه بالا تاسو کوم اندازه کې ځل د منګم نه کوي سارے لار دا نکل او زمان جرم ادیتون وارن ایزانی تا غلی کنی بیقیده سشیر مندار زمیدار پشانتا کار کوا نکل دیران نصفسی میں تخبرک ولوایا والارض بعد ذالک دحاها ناغین خدا معلومیگی چی دا ازمکل اسمان تخروشتا ابن عباس سے پیر عباس سے دلی دی کی تصدیق کرے کہ یو خلق دی یو دح یلا خلق اول د زمکه خدای وو بیا خدای پاک اسمان پیدا کړه هغه چت زمکه پیدا کړی و وړولې نه و بیا د اسمان پیدا کو نو په پیدا کېدو په سیمه هغه چت یې ول واچ والارض بعد ذلك دحاها دا پیدا کړی زمکه نو اسمان د چت کولو نه وروسته فرش کړه او وایي زه طالبانو ته دا وایم چې چل دي د شاول بچته چې به وروسته فرش اول بچته چې د خاون مثال چت دی د ښځې مثال جاهز سړی مشر ښځه کشر دا مې بله مسله ده دا راځي همې ته بله مسله څه کړله دا راځي بله مسله دا د مولوي صاحب که طلایي وي او که نه اول نمبر مرتبه چې که طلایي راوړم که برستن دي دوو کې کومه یو برستن الله پاک اول اسمان ته دا په معاشره کې دا ولې کښ نه دي کېدل برستن په ځان راواچو که نه دي کېدل خو طلایي کې جوړ کړه
کله ته لای خو به د خپل سر نه تاویږي نه خنینه به ماشي ډېری مسلې که تاسو سوچو کې دې نه به تکيږي مولا صاحبہ دا روزي رضا نو د دې مثال د قرنګ دی چې لکه دا کوم دلته دغه شی دا راغلی دی چې دا فعل بند دا مقدور د الله او مقدور د عبد دی خو په کومه طریقې باندې دی په دې طریقې باندې دی کومه طریقې چې اول د بندا اراده د کسب وکي نورستا الله جل جلاله د هغې څه وکي مولا صاحبه خلقی دغه کې دا وکي لکه ځمکه ذکر دی اول اسمان دغه شروع به د ځمکه خوارا دغه قرین مثال دی والمقدور او دا مقدور وایي چې داخل دی تا ته قدرتین اعلان قدرتین لیکن بجهتین مختلفتین بل پیر دا چې مقدور د الله تعالی دی بجهت الایجاد او مقدور دا بده بجهت الکسب حاضر ما قادر او دا قدر د معنا نه ضروری دی اگر چې موږ قادر نه فزیات باندې من ذالک لدینا په خلاصه کول د عبارت باندې المفصحه چې کوم واضح شوی تخصیص کړي او د فعل د عبد الله بخلق الله تعالی و ایجاده مع ما سردان چې عبد د فارهم فيه فدي فعل کې من القدرت او الاختیار صنعت قدرت او اختیار شتا وس د بنده لپاره هم شتا د الله په خود خالق له خدا بنده الله پاک ته محتاج دی په خپل اختیار کې بنده الله پاک ته دقه مخصوص دا کاتب دی او الله پاک ته په دې پاتو کاتب نشي وي کاتب به مچاته وي بنده کاتب بچاته وي ولهم او د دې متکلمین او د پاره په فرق کې بینهما فما بین د خلق او د کسب کې عبارات دي لکه کسب واقع دی بی آلتن آل غواړي تفیل کوي نشي په غیر د عالم دا فیلم او کو بچار لا کلاس منو کړي به مې ها کړي به مې نه به مې کړي ټیک دی راځي تسبیح مې واړولې تسبیح که تسبیح نه نو اړولې به مې ها نه به مې اړولې اله کا ټوخه مې وکړو ټوخه پس اله باندې کیږي کنه فکر دی راځي کدا ما سره نه به مې ټوخه کړیو ها نه आवाज کو مانو کو آئے پا خدای پاک علو محتاج نه نمبر 2 کسب مقدور دی واقع دی په محل د چا کې د قدرت ماوستا کسب ماوستا په قدرت کې واقع تا قدرت 100/100 دی نو ستا سوق په پوره غلط کوي د قدرت چې کوم دی د دا ست د بوډا شوی دی ست فیصد دی نو بدون आवाज او د الله پاک ول خلق ذات محل القدرت دی دریم کسب چې نه صحیح کېږي انفراد د قادر به په دې باندې خلق صحیح کېږي دا چې کې دي چې الله پاک یو فعل پیدا کی بندت اړولین بنده درک علی الصرف او بنده دا چې کوي چې یو شي کسب کې والله ولا غفیل خلق کړي نه بنده به دا فعل را پیدا کی بنده به کسب د څه وکړي دغه دراله وای تا جوړې دي ته مړ نه نو ما جوړې تر راغلې نه نو ما د باندې تا پکړې نه نو ما خوړلې نه ده دا پکړې به څه وکړم لا فإن قيل كتاشتوي اللهم ربنا اتنا في الدنيا وقنا عذاب Bene,